صادق خان ایڈوکیٹ نمشم دا ارمان لونی د شادت پس مجدال اوس دغه روان دی پرلت روان دی ټول بورای سی دی بچا خان چوک د ډیپیو د بنگلې تر مخ دی پردا باندې را جمع دی د ایف آی آر د پاره باقاعده موږ درخواست کلی دی کم سی دا واقعیا د پدې کې خاص کم ملزم دی مرکزی سی کم کردار دی هغه دغه عطا الرحمن نومږی ترین دی ای ایس پی دی فلایټ لیفټیننټ ریټایر شوی دی له فوج زراغلی دی له فوج بعد د پولیس یو جوائن کړی دی نو د نن اول وار پر لټ سره عمله وکړه بیا چې کم ټایم دوی دا سلور ملګری ورسره ول ارمان لونی سره نو سلور پنځه کدوا کایوم ملازی وی کایوم تماخیل وی سنور کسان نو دام لا پر وکړه د ذاتی تور شې د پکونداغو ولې د پکلاشینکوب او د دې سوي د پبلک لایبرری مخته تحصیل روټ کې تقریبا 15 منټه کم شپږ بجې به مازیګر سیدا هم لا پر وکړه د نور پولیس والا د سکم الکاران سره ول اغو دا نور ځوانان ځنی و د ملګری ونیول او د دا سړی په خپل د تاورامان نومج ای ایس پی دی فلایټ لیفټیننټ دی نو د ډیر خوا به د ستاس پوج خلاف سره خبرې کوي د په خپل په کونداغو وای او عدالت د ارمان لونی بیا سو کوري لکول نه شل منټ د عدالت به وژ پروت وي دا غي بادم سیدی په گاډي کې واخستي گاډي هم ی د خپل گاډي مخ ته وروا چول بیا سي هسپتال تل هسپتال گیټ ورته بند کړی وي د ای ایس پی نو لیازه په دا ټول عمل کې د سړی شهید شوی او اوس موږ مطالبه چې دا غدا ده چې دا فلایټ لیفټیننټ ای ایس پی عبدالرحمن زما په خیال نومږي د ده خلاف د ایف آی آر کارت سی فورن د گرفتار سی او ډے ټو ډے بنیاد باندې د ټرایل چل سی په شل شپې کې دننه دننه د دا کیس په اصطلاح سی د شمدید ګوان بیانونه د واخستل سی او دته چې دی پانسې سزا سی دا هغه د ورکړل سی کینه دا زموږ سی پی ټی ایم کده بوري دی کده ټول وطن کې دا زموږ احتجاج به روان زموږ آینده لای عمل دغه دی ایف آی آر به دوی کارت سی ایف آی آر نوې کارت سوی ترغو پر موږ د خپل پرلت او دا شهید سی د عدالت به پروت وي دا ټول برای به موږ احتجاج کوو دا پرده باندې ایف آی آر نه کارت سوی ای ایس پی عبدالرحمن باندې او دی گرفتار سوی نه او دا زموږ مطالبات کور ودا